پختوئی کا پختونی کا کلتوری کا تاریخ حق حیرانی اما پرویش بابا تچائی لنڈا دادا صرف دادا فقط دادا او بس دادا ترنائی تلی مئی تدی تلی تمزرائی السلام علیکم قدر منو زیم استاد سرور عمران اللہ معراج دا سات تاسو ما گورئی زما د یوټیوب چینل عمران اللہ معراج او د فیس بک پانی عمران نا قدر منو پرون می الله پاک یو داسې دستور نصیب کړی و چې هغه یوازې زما د پاره نو زموږ د سواد د پاره نو بلکې د پورا پښتنو د پاره د ویاړ فخر دستور و قدر منو دا دستور چې کومه دا بالکل دا جشن پرویش شاهینو پرویش شاهین بابا چې تاسو به پیژنئ په سوات کې د منګلور سره تعلق ساتي او دا ستر اتل چې کوم دی پوره پښتنو دپاره ویاړ دی قدرمنو دا دستوره د نړیوال ادبي تړون د سوری لاندې په اس پی اس کالج کې د نوي ژوند په مرسته باندې شوې وه په دې دستوره کې ډیرو ادیبانو لیکوالانو سیاسي او سماجي ورکرانو پکی گڑون کڑے ہو قدر منو خو زغوارما چی زما پا ویڈیو کے تاس اسرے بھاگا کسو آو رئی دا چا پشان کے چی دا دستورا منقد شیوا پرویش شاہین بابا چی آغا پا دے دستورا کے خپل احساسات سے ظاہر کڑے ہو سا خبری کڑے ہوئے نو قدر منو تاسو آغا دستورا آو رئی آو داغین مخ کے ریاض احمد حیران سبتا پا خادم ادب تمغا میلاوے دو باندے دیر زیادتا مبارکی ورکوما تاسو دغه ویډیو ګورئ چې پرویش شاهین بابا په دې دستوره کې څه ویلي دي ګل دې را کو خدای دې ګل کا مولا دې عمر کا ګل مکه مو وینا اډیر وی ځمندو مېمنو او قربانو سلامونه او عزتونه وخت نشته راته ډېر خبرې پکې ډېر څه وویل خو دا وخت لږ دی نزول د خپل طرفه کمال سونه درانه د سواد خم کو راکو د سواد پرویس راکو بیا د ایالت بیا د سوبې مرګن راکو ادیبان راکو تهران راکو لیکوالان راکو بیا د دې د نړیوالې ټولنې د اړه چې هغوی یو ډېر لکه په وام کې چې نوې سره لارماته کې په سواد کې یو داسې شی شته کو چې په هغې موږ د نورو خلکو د پیغور نه هم کړل شو د بوت نیمو نه هم کړل شو او خپل ځان خلکو ته ځان ثابت کړو د یو خوا چې موږ خپل چې زموږ ژبه زموږ خاوره زموږ ولس زموږ آسمانی زموږ وسایل زموږ تاریخ زموږ مشران څوک چې هم دا ستایي موږ هغو په قدر هم پوهیږو په روزنه باندې هم پوهیږو بیا په دومره ښایسته دلته خو د اکبر الله دغه خبره په دې خپل نه خپل کې چې هم مینه کې هم موسن رمان قدم ته کېږي نو په خپل مکان کې نو تم را خپل ماحول زه دې اسپیس کې هغه دې یو سپون نوم نه ده هغه دې ادارې نوم نه ده هغه په ټول صبح باندې د کډمانیا د خپل پر شي دي خلکو ته رڼا ورکې شعور ورکې پوهه ورکې ذکر ورکې زه دا نو د سید نن ورشاده د کټن نن نوول د غاندي ورکوټي پوری دغه شانت د نړیواله ادبي ټولنې د مشر نواله د کشر پورې ټول ته سلام کوم د ټول سایل کوم ما د مینا راکا الله دې مې شي ما له هغه څخه خدای پاک کې په دین برکت کې یو خیر په دنیا باندې کې د سواد خلا د سواد خلکو نه خوشاله دوم په ما سره چې دې په کټ کې پا
پختو بمانی پختون با بمانی اغه په ستاسو سره مرغو پسیټ کړه بالکل بابا دا مو ته ډولې ځاړه خلک وي ا موندا قرباني ور کړل آزاد دی دا غزو دا میدان دا تاریخ ماتره مخابوکا ماتره مته وټی کې بوتا کېرا کما ګوره ما نو خبره به وکړه چې پیرا خدای ما راکړ دا تاریخ روانه دا اندېلې دا تاریخ روانه هغه وخت کې اکبر اعظم ته دی وایو دا د دې لای کار چې موږ چار په میدان کې څنګه دې پیرو خان په سید دې رنه ورو ده نه چې نه ښه درې وړم شهداله چړبا دړ دې نه پناځ ته بي عزت په دې اک چا نه کو بي عزت په دې سیم نه بالکل بابا خدای پاک وی وای دا کائنات زما کړه دا چې دا د کړه د دې شاهین د هندو نه د سیټ نه نفرت وړو زما په کې رښتین باندې نفرت کوم یو سره خدای خدای یو سره بد دې بد دې نو موږ په انسانیت زمون تاسو زړه کړي دا سره ما خدای ګواده تاسو نه کې خپل قدر پیژنه زمنګ سزا زمنګ لا خپل نو خپل خدا دا اچھا زوړ مګې دا شتګر کنا سی یو لګې دي سان در کوم کدا سواب خاوري دا دیر خاوري دا بونیر خاوري بود مات په پنا نه ور کې چا خورا وز غل او سنې پال نه روي سر وې ده نن به نو مون ته نو وره شپار سوا او دیار نس کاد د ما سره بود مات په پاتې شو څنګه پاتې شو دورې مور کولا غلن مور کولا خان کولې جوړول هغه می ساتل دا می ساتل زه په نړۍ کې د امن کور وبا زمانه امن دنیا ته کولې زه اوس پر دې خدای ترګه او زماده د سہولت کار کې ورته وي خو دې په غر کې دوه غر کې د ډالر په سر باندې په خپل خپل په حال باندې ټول وي وې دې نه کی تا وکړه جانانا او د جنکو په کوم څه ماته په کوم ده هاي هاي بابا خو مونږه چې به وځه خبره کو خو خپل پښتونواله را سره کړو وای وای خلک دې ځوان کړن دې بولي خلک دې ځوان کړن دې بولي او ما په نڅې دا کلا پرې نه راوونه ما سره زو خو بیا هم طالب نه ستړی کوم و تختې نن ما ته طالب خبر کو خا ما خپل لږ چې په سیګر پاتې تاسو دوم را خو دې خلک تاسو دا حق نه جوړیږي چې ماما دا ډرام دې کړی چاوا ماما دا ډرام ستې کړی چاوا ماما دا دې ډرام نه تا کارام څو کې ټران څو ماما دا دې ډرام مقصد څو ریښه خدای ګواده وي وای سم په نړۍ د پیران کریوان ته راځه چوم سمه پنره د پیران کې روان په داسه چون چې د موسی د ډیرو په ځول ورچو څه دې مرګه ازرائیل څخه وکړه راځه ماما ماته مخکې کړه خو په ځنګدان کې د زبیرو سره نه ما دا ولې دا کومه ته وی تاسو په دې پوهه چې د دنیا ته سیاوت بل شي ولې دا وې سر په دې نه نسینو زکه دې کوي ته دې کی څرته دی نه راځي نو څنګه دی کوی ته دی کی خوله یو سات په ولې رونو د بهلې و خوړې ریښه ته ودا را کچیره و چې خدای باندې اخر څومره باندې ما په کې وتا کما کیا کارو اته تیری را باندې ملګر دې بیا په دې میدان باندې زما د خالد سره زما پانه دا چې کله به وخته جوړه په چې وو په دې او انده گواده که په ځان کدان کې نسبېرو خلک مولې چې آزاد مړ شي د وطن پرې باندې په خبر په دغلان کې ډېږي او چې غلام مړ شي نو ګونګې باندې د خبر په خزو ولک هغه شه ده د پښتون خو دې سره د سہولت کار د جواب ده وای چې مینا تور زړه پوارو چې مې دا تور زړه پوارو او د چا په کارو چا باسه راکاونه وسل سره شي چلو او وای اول د باغ ماریا رسوم
اول دباغ ما بیا رسو ما اوز دکبرونو خواهی دکی تولو ما های های بابا لا برسی رکیگی جد شا یو تیرا بنده رزی ما اگه وجه داره که پتاسو که چه هر گلالا ده گلاله ده پا مامان اسمان ده دلده که هر کس بده که ده هر جب نسره ده ده هر یاکی دی خط سره ده ده هر مسلک سره ده ما فرور ده دا خاور پورا یو سړی نه سم جوړی کېبه دې نه خو جغرافیه یې وای ماحول یې دې ته دې کور سره مم چې سو پورې پښتنو کسبه خدمت نه لري کتره او زنانو باندې تعلیم نه لري کړې زما ایمان دې دې مخکې نشي کسبه خو زما دنیا خپلې کوله هغه خپلې خپلې هنرونه سي زما هنرمند چې کومه سندره وایي په یوه سندره د یوې کتاب نه جوړې تاسو هغه هغه مانی ولښتی دی هغه زما د وطن ډول دی ښایست دی ښکلا ده زینت دی زما ورته سلام کړو زما دنیا خو هغه ښکلی دی نو دومره دا وخت لږ دی ما لکه خبرې ډېرې دی مشغول نه وتې په خله غواړم چې کله هم مو په ما باندې خدای رای ویلې ده که زما په ساستاسو کار کېږي نو سوات نه خبرې زه پاتې یم ګولۍ که پیسې ونه ګټې کیسې وګټه دا دنیا دونه نه ده قان به جوړو قان دی تاسو د ګوټې بیزو لهکر نه یې ما نه تپوس وکړئ چې بهر ملکونو کې تاسو ته خلک په کوم نظر خپله اساسه وساته ښکلی وطن دی د دې سیندونه ځنګلونه د دې اثار قدیم څه کې دي دا وساتئ په دې شتمنه یو قان کې دی په پیسو نه یې دي دے پا پلازو نے دی دی دے پا دکانون نے دی باہر دنیا کی تو جو دی دی پا کلکل یا کلتو دی سستا پا کازی دینم سونے دی پوا سونے دی سو دی جو کلی دی نرین دی سوار کلی دی سوار کو دی شی دا امامت باسو بران دی وار دی نم دا دی سبا دا پلاو دی خم پا خلو آلو نواغ خو پا رسے کے خبر کم ما پی رسالے کی جگہ امان اللہ اسلام آباد او پندې په دې کې په کوم باندې زړه کې کارونه لري سالې خسته د پیسو د ژوند ته په دې باندې ځان د پای ته وګورئ حالا ما هغه ګرځان او څه ته ولې ساده د لور او خور نه کاته او ته وا په ام دې ته په خود په دې په دې ته نه لیسته او ما چې وکړ د پای ته مازه وو ما څو کاته چې مازه څه ته په خو وو په دې کې اجه ما هغه ساده نه راکړه نو په دې کې یو ته د کړو چې دا د برتانی د سړي مازه او نری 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 چې په مخ تاسو پونډه په ما کې د بل قام ورکړي د شپ پونډه د بل ورکړي د ډېر پونډه لکه ورسته د دې پیړې نه پیړې د دې بوتو په چا مازګو ویږي دا قیمت به دې سر پونډه یو ځای نن په ما کې غان چې په نو وخت تا کې چې نو کوو ای کې د خلو چې دا د پښتانه مازګري ان یوز د برند چې دا د کله ودا خپل مازه تاسو ما په دې پوهه من کول زنده دي چې تاسو نه جوړ دوه یې ما دا دی نو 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 د جین په دې فنه دي لا خبرې نشي ما لره زه به تاسو نه ځکم تاسو به ما نه ټیبل ټاکس ته وي انګريزان په پلې روان دی په څه دی وای هه په څه راځي ټیبل ټاک به نو تاسو کان په څه دا به ټاک کان په څه یو میسته پوری کې نیو اپ اته کا پوه په څنګه دی تجارت په څنګه کو بار په څه پرمن تم څنګه کو دا په څنګه کو په یو سات کې نو سې چې ورته دا به څو کې نه کې نو نو بس خبرې کړې دي تاسو نه وخت دی یاخته تاسو نو ټول کې د دې کازي دی کړی دا یا چا په دې ګروپ ور دي یا چا چې دې پون کړی دی یا چا په پارک ور کړی دی یا د دې په نامې د هر وټ چې څوک راغلی دی په دې کې برخه ورته دا تاسو پر هغه ما نه قدر من شو وخت ورولې شو زه د دې خل خل سره او بیا د پرنسپل سیوا دا وړاندې مرکو او چا چې په دې کې د نړۍ خلک ته یي که چا ته په خه کې اړ ویلې د مو ته سلام دی او دعا کوه دعا به کومه
کوسا پوری زما ملګرو زما ورونو زما د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو د عمران الله معراج په نوم باندې دی هغه را ل سبسکرایب کړئ چې هم ستاسو تر مخه خپل داسې کانټینټ راوړم چې زموږ د پاره د فخر او د ویاړ خبره یاد ته خپل د علاقې هغه تصویرونه انځورونه خیمه کم چې په خپل باندې بینم نو ستاسو مرسته پکار ده چې هغه سره زما حوصله ځای کیږي د ټولو لپاره خاط ژوند روخانه ژوند د فخر ژوند د لوی الله نه غواړم.